زیات خوش چې نړۍ په کوم ځای کې روانه ده او په کوم سپیډ سره روانه ده د نړیوالو علوم ورته وایي چې که چیرې ته په ولاړې باندې مونځ نه شي کولی ته یې په ناستې باندې وکړه که په ناستې باندې وکړه در حضور مقام وزارت کې واقعا پرسنل شفاخانه یوزوي با دلسوزي جان فدایي نبوده ماش نبوده با چه دیموگا و دیتاسی با گره بندی یو دست طبق برآورد سال 2017 و 2018 17% خدمات در سر تا سر افغانستان انجام میده شفاخانه یوزوی نوزوی و دیگر عبدالی شفاخانه یوزوی اساتید محترم و مسئولین و رئیس محمد عارف جلالی سطح ایرو شفاخانه یوزوی دعوت می کنیم تا به جایگاه تشریف بسیار تشکر جناب رئیس هدف دې کانفرنس دا و چې څنګه کولای شو چې ټول هغه ساري ناروغۍ یا کمیونیکیبل ډیزیز چې د یوه هیواد نه او بل هیواد ته په سرحدونو باندې اوړي په سرحداتو باندې د کنټرول دپاره د کرانتین دپاره او د یو پوینټ د جوړولو دپاره څنګه کولای شو په دې موارد باندې موږ ډېره ښه بهترین یوه ستراتیژي او پلان جوړ کړه چې انشاءالله دا به موږ د تخنیکي ټیم د لاسه به مخې ته وړل کیږي او دویم دا چې په دې کې موږ ته فرصت دی پیدا شو تر څو موږ په دې ریجن او په دې سیمه کې د دغو مختلفو څلورو هیوادونو د صحیح سیستم مطالعه کړو چې موږ په افغانستان کې پاکستان او په ایران او په عراق کې چې کوم صحیح سیستم موږ لرو آیا هغه د ولسونو چې کوم ضرورت ته یا ولسونو ته چې کوم خدماتو ته ضرورت ته هغه کفایت ورته کوي که نه کوي یا کوي کوي د کوم هیواد ډیر پرمختللی او د عصري ضرورت په مطابق باندې موږ کولای شو چې دوی ته رسیدګي هم وکړو او مسایل هم حل شي په دې باندې مو مکمل یو ډسکشن لاره مختلف په دې باندې موږ په کانفرنس کې دا یو عمده برخه وه سر دکتر ها زیاد شلوغه یک ولایت از هر ولسوالی نفر زیاد میاد امکانات دک ولسوالی ها درست میشه باز اینجا تیز شلوغ کمتر میشه دیگه ما پیشنهاد چیز ندارم فقط همی دارم که هم مسلمان را که نداره با بود زیادتر رسیدگی کنم که زود هم مریضی خوب بشه بلان شد بره پس بسار خانه و زندگی خود حالا ما خود ما سر فلاکه برم کار کنم با مریض خوب برسم نمیتون مشکلات ها دیگه هست از طرف دولت اگه اقدام شوه که ادویه در شفاخانه آورده شوه به مردم کمک شوه چون بیکاری است کاربار نیست منبع وایداتی نداره مردم به این لحاظ دیگه امکانات ندارن با مشکل مواجه است دوام قیمت است از طرف خود دولت اگه مایه شوه تمویل شوه همی تلفن و همی بچه ما کار میکنم تا بروز یک سی ست چون